کدی دنکړې تلوار راوکړه کشته ډوبېږي په تخته ولاړه یمه او جوړې جانان په ګودر ناست دی د ګلاب پاڼې د اوبو په سر راځينه د مینې تول مو سره وکړه نیمه توله په جانان زیاته ختمه ما د بازونو یاري کړې دا ټپوسان دې راته نه وایي سانګونه بیا د باران په شپه رانشي د خوښافونه د بېبې لیدلې دینه تر نیمې شپې پورې رانغلې په ما د شپې په مازدیګر تړلې دینه او د مسافر جانان سلګې دي مخې وطن ته کړی چې ساه یې وخیچینه او ښکاري چې ته هم شوګیرې کړې په نیمه شپه دې د بنګړو اواز راځينه ستا چې واده وي ما خبر کړه په خپلو وینو به لاسونه سره کومه لاړه واده شوه لورې وشوه لکه سپوږمۍ په ترخ کې ستورې ګرځوینه او خدایه ګورګورې تورې ما کړې جنکې سرې شونډې وړې تورې راوړېنه باران ښه پې ورېږه وړې وړې جنکې غره ته تللې دینه او په ما دې بد جانان ثبوت کړي زه نور څه نه وایم خو کلی به پرېږدمه او د ډمامو منځ کې ودشم د ورټکا مې یاره خوب ته نه پرېږدي نه کوی دن مې نه دا ولې جاړې مونږ کره هسې مېلمان راغلي دینه مقیم اداس پاگل انسان دی ډېر ښه چې لا تر اوسه به وفا زړه کې ساتي نه روپکویدن کړې مین ماشې سبا به سرې سترګې ولاړې بل به وړینه مورې پینډه ځې مې راواخله په ما مینا جینۍ بل ورکوینه تور لحد کې با نارې کړم د جانان مینې بې نیټې وجلی یما عزرایل هسې ځان بدنام کړو د جانان مینې زه پخوا وجلی وما او جانان تور سادر په سر کا ځان مرور که چې جرګه درولېږمه او جانان تور چې لیلال که زمونږ کډه ستاسو کلي ته درځینه ځمکه ده اسمانو ده دی ټول جهان جهانو ده دی ځمکه ده اسمانو ده دی ټول جهان جهانو ده دی ماله خوب نه راځي په خوا کې مې جانانو ده دی جانان جانان جانانو ده دی ځمکه ده اسمانو ده دی ټول جهان جهانو ده دی ماله خوب نه راځي په خوا کې مې جانانو ده دی جانان جانان جانان
پورا شو فلارزی پکانو لے زارتنا دلیونو سر میں کور دے دخلی خبرہ میں کوٹی تخی جوینا جانان راشک دیدن کړې د ځن کدن خولې په ما راغلي دینا جانان راشک دیدن کړې بیا تر قیامت پورې نشتا دیدنونه بیرو رخور پکلی راغلا آواز وکړو چې د چا کره به زما درون خور د پغرموزي بیرو رخور دې د بلې په سوري زینا او په کویدن کړي مین ماشي سبا بسرې سترګې ولاړې بلبلېنا باران د سکول د غاړې راغی زما لیلا سر لامد کړ کتابونه زما پنځه ورونه څادر دی که زه سرتوره پکې ځم پټا ویما اسلام آباد کې مې رایاد شو یا لیلا په زوړ پړوني سپین مخ پاکوینا او که په میوند کې شهید نشوې ګران لالیا بېننګې له دې ساتما سپوږمۍ کړنګ وخراخېږه یار مې د ګلو کوي ګوتې وینا او که یاري کوم مخ مې تورېږي که یاري نه کوم ماشومان د ولږي مرینا او چې لو کوې ګوتې به پرېږي پلار ته دې وایه چې لوګري واچوینا چرې باندې پاسګلالي خوب بیا وکړي مینا چر باندې پاسګلالي خوب بیا وکړي